السلام علیکم د هنر کلیک مینوالو ډیر زیاته مننه امید لرم چې روغ جوړ او خوشاله به او د صحت په جامه به ګرانو مینوالو نن در سره یو داسې افسوسناک واقعا شریکوم چې تاسو به حیران شئ تاسو ته معلومه وي چې د کوټې یو سردار سردار ظاهر څنګه قتل کړی شو او په کوم ځای کې قتل کړی شو او د دې وجوهات څو یعنی د دې شاته غسه کہانی وه هغه به در سره نن په دې ویډیو کې شریکوم موږ سره پاتې شئ ویډیو تر اخره وګورئ مینوالو سردار ظاهر چې د کوټي اوسیدونکو دی یو څو ورځې مخکې کراچۍ ته خپل ملګري سرفراز سره چې کوم دی تلې کراچۍ ته هغوی هلته په کراچۍ کې یو یې سلانجه کړې ده یا د پیسو د لالچ دپاره خو سرفراز چې کوم دی همدغه خپل ملګري په کراچۍ کې قتل کړی دی یعنې کې د دې دنیا نه یې رخصت کړی دی ګرانو مینوالو هر کله چې تاسو د خپلو ملګرو سره ګرځئ د خپلو یارانو سره ګرځئ نو هغه ګورئ چې آیا دا ملګری زما حقیقي ملګری دی که نه دا زما دپاره د نستوړي مار جوړېدی شي نو داسې خلکو سره بیا ګرځئ داسې خلکو سره په چکر باندې ځئ خو د هغه کورنۍ سره چې کله موږ رابطه وکړله د هغه نږدې ملګري موږ ته وویلې چې هغه کله تلو کراچۍ ته نو هغه د علاج دپاره تللی و او دغه بل چې کوم سرفراز ملګری ورسره و چې دا به ورسره هر ځای کې و یعنې که واده به و که غم به وه که خادي به وه خو دا ملګری به ورسره هر ځای کې و دغه د پاره چې کوم دی د ځان سره کراچۍ ته بوتلی و په کراچۍ کې دوی یو هوټل کې دي په هغه هوټل کې چې کوم دی دا بیا ډېر په بېدردۍ باندې وجلې دی د هغې سی سي ټي وي فوټیج چې کوم دی هغه هم راغلي دي خو دغه ملزم تر د اوسه پورې نه دی ګرفتار شوی د هغه خاندان د حکومتي وقف نه دغه مطالبه کوي چې دا دې زر تر زره ګرفتار کړی شي خو هغوی اوس په خپل غم کې دي اولاد نیولو چې کوم دی څه خبر موږ ته نه دی راغلی چې هغې اوس ګرفتار کړی دی که نه دی ګرفتار کړی خو د پولیسو د وینا مطابق او د هغه ځای د خلکو د وینا مطابق هغه لا ګرفتار کړی شوی نه دی الله دې موږ د داسې ظالمانو نه وساتي او الله دې موږ د داسې یارانو نه وساتي د هنر کلیپ ټولو مینوالو ته دغه پیغام ورکوم چې تاسو په خپل ځانونو باندې او په خپلو کورنۍ کې په خپلو کشرانو باندې ډېر زیات خیال کوئ د هغوی ډېر زیات کیر کوئ هغوی باندې پام کوئ چې د داسې خلکو سره نه ګرځي الله دې موږ د داسې ظالمانو نه وساتي ډېره زیاته مننه